پدې او جوان عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه چاته پوسو کو چې اتق الله حق تقاده د سورۃ آل عمران آیت نمبر 102 مبارکی چې د دې سمطلب دی چې الله تعالی فرمایي چې د الله نه وېرېږي په حقیقي سره حقیقي پرهیزګاران شي ناغور تویل دی مطلب دار ان یطاع فلا یعصى و یذکر فلا ینسى و ان یشکر فلا یکفر وای حقیقي پرهیزګاری دې ته ویل کیږي چې ته د الله او د رسول حکم منل شروع کړې نه فرمانی نه کې او کله چې ته یادې الله نه بیا هېرې نه او چې کله شکریا ده کې بیا نه شکرې نه کې پتا حقیقي پرهیزګاری ده او په دې پرهیزګاری کې کوم ځان سره برابر حسن بصری فرمایي المتقون اتقوا ما حرم الله علیه و ادوا ما افترض الله علیه ای حقیقی پرهیزگار خدا رے چې کم شي الله حرام کړی دا غي نزن ساته او چې کم شي دا باندې لازم کړی دا غي سر تر سوا دغه نه عمر ابن عبد العزيز فرمایي چې ليس تقوى الله بصيام النهار ولا بقيام الليل ما تخليد فيما بين ذلك ولكن تقوى الله ترك ما حرم الله وادا ما افترض الله فمن رزق بعد ذلك خيرا فهو خير الى خير داوی پرهیزګاری واځي دي ته نه وایي چې تاسو رسمي روزه نیسی رسمي منځونه کې او د روجو سره او د منځونو سره او د تلاوتونو سره بیا د فاسقانو فاجران په مجلسونو کې ناسي دا وې سره خلق ملت کې مجنه ګرځي حدیث کراځي امام ابن جوړه حذیفه د یمان حدیث ته نبی علی السلام فرمایي ترمذی نقل کړه دې امام جوړه کې امام او امام څه ته وي او امام دې ته وي چې سو خکې جو دیو سره مرګ لري وي خکو ما چې سو بد کې دیو سره بد کې او چې په کوم محفل کې دې خداغه محفل سره چې کوم دې نو هغه شان دي کار کوي او که چرته د جمعات کار کیږي نو دې لري ګیا په جمعات کې کار کوي خو لیکن چرته بل دي کې یو منظر جوړيږي یا د ګناهونو سره کار کوي دې لري ګیا د جوال ته خلق سره منظر جوړي نو که چرته د ختم په کیناسو بیا خپه ختم کې خاپ عاجزې باندې ناسې او که چرته په واده کې ناسو بیا ډول سرنا دې کې خپه توجه سره ناسې نبی علی السلام امام جوړيګا دا منافقانه صفت ده جوړيګا د اخلاق والا کردار والا د خو خلق مرغستیا کوا نو عمر ابن عبد العزيز پرهیزګار دي ته نو کې روجي او منځونه او زکاتونه او حجونه او عمره کوي خو لیک جکل بیا هغه مجلسونه دلار چې کوم مجلسونه د ګناهونه دي بس خلق ملتي او سره پروانه سي دي پاک نه سي دا پرهیزګار نه دي په چې زما په ځکه پرهیزګاری نشته که پرهیزګار دې مونږ د دې کې د نه پرس پیدا کوي دا که زه مونږ کوم د دې مجلس سره څنګه مرګستیا وکم چې دا د قران او د سنت خلاف مجلس دي دا د الله او رسول خلاف مجلس دي پدې باندې شیطان خوشاله کیږي او پدې باندې رحمان خپه کیږي پدې مجلس کې ولي کینما نو چرته هم چې دنه دا بیا د پرهیزګاری دایره نه وځي او که پرز کدا سي دي چې یو طرف ته سره منځونه کوي تلاوتونه کوي روجي او زکاتونه هر څه کوي لکن بل طرف ته داغه خلق سره مینه ده داغه مجلسونو سره مینه ده چې هغه د شیطان مجلسونه دي نو دې په شي زماده منځ رسمي منځ ده زماده روزه رسمي روزه ده دا د غوګون نه بره نه ده درې دا د قبول عام معیار ته نه رسیدلې دا الله په نظر کې دا مقبول نه ده نو دا الله نه یې پکار ده هر ځای کې چې یو هر وخت یو یې رب پکاري که څوک دنه خبر یو که څوک دنه خبر نه دا عمر فاروق رضی الله عنه دور خلافت ته عمر رضی الله عنه د شپې به گشت کو د شپې به ګرځېدل وکړه یو ځل چرته په یو کور کې څوک لګیا دي اور بل کړه ده او سفراز کاک ده او ځان سره سچري مګي وباسي خبرې تیزی دي کوي عمر رضی الله عنه چې دین بی اختیار نه ودان الله ما عینی نقل کوي بی اختیار اور نه ودو نه مطالبه کړی دا نه دروازه والی نه له اجازه غوښتره ده او دن نو راغی چې دن نو راغی دا څه کوي هغه ورته ویلا هغه ورته ویل چې امیر المؤمنین مونږه چار څه کوو هغه کوو لیکن دا څه کېدل دي یو د امیر المؤمنین په شو چاو مطلب دا چې ته بی اجازه څنګه رالی مونږ دلته ګناه کوله بس په دې کې باندې وتا پیرو درو دی وې پام وځي پرچا کړی وې مونږ وځي غریب تار کړی وې لکه ته څنګه بی اجازه ته دلته زموږ کوټ ترن نه وته پکا ته قراره نو امیر المؤمنین یو دم ویل چې واقعي غلطي ما وکړه ما اجازه ته نه وخته ما دې به تحقیق را منډه کړل دې ته امیر المؤمنین وې لکه بیا ګرځي چې ګور په یو دروازه باندې بار بار دا قصه اوري دا کیسه کیسه د پاره نه دا ردی د پاره د چګوره وګوري چې دا الله نه هر ټیم هر وخت په خلوت کې په جلوت کې به یریږي اتق الله دا الله نه ویلګا نو عمر رضی الله عنه باندې بلار باندې د شپې ګرځي او چې وکړه په یو کور کې د مور او د لور خبرې دي
د مور او د لور. مور لور ته وایي چې په دې شودو کې اوبه واچوه، او لور ورته وایي چې امیر المؤمنین حکم کړی دی چې شودو کې به اوبه نه اچي، څنګه به کې اوبه واچوم؟ اور دل امیر المؤمنین چرته دی؟ اول امیر المؤمنین شته، الله نشته دی، الله دې نه ني. اتقوا الله حيث ما كنت، چرته چې لارې به بند دروازه د شپې په تیاره کې یو مور یو لور ده، هیڅوک خبر نه دی، لیکن هغه ورته وایي چې الله نشته دی سره، تر الله نه نهیرېږي. امیر المؤمنین هم پرېږده، قانون هم پرېږده، بل څه هم پرېږده، د الله د نظر نه خپله نه. امیر المؤمنین چې دا خبره واورېدله دومره زیات خوشحاله شو چې هغه جینۍ خپل زوی عاصم له واغېستله، عاصم له، او د هغې نه بیا یو لور پیدا شوې ده فاطمه، او هغه بیا عبدالعزیز په نکاح اخیستلې ده، او د هغې نه زوی پیدا شوی دی عمر، عمر ابن عبدالعزیز. وایي دا سلسله د عمر ابن عبدالعزیز هغې پاکې جینۍ ته تله، په دې وجه باندې پای کې د خلافت چې کومه صفتونه و نو هغه ډېر عظیم صفتونه دي، ډېر لوی صفتونه دي. نو د هر ټایم هر وقت که انسان معمولی غوندې خبره ده او که لویه خبره ده. امام قرطبي نقل کوي یېرېږي بس، امام قرطبي رحمه الله نقل کوي یو واري حسن بصري ناست دی، یو سړي د حجاج ابن صبح باره کې ډېرې سپکې خبرې وکړې، ډېرې سپکې. نو هغه ورته وویل چې دا تا کومه خبرې وکړې؟ حسن بصري ورته وایي دا تا چې کومه خبرې وکړې دا په حجاج کې نشتی. او یاد ساته چې د حجاج نه د هغه د لکاو کروڑاو ظلمونو تپوس کېږي، نو ستا نه به ستا د یو ظلم تپوس هم کېږي. که هغه ډېر غټ ظلمونه کړي د هغه نه تپوس کېږي، ستا نه به د یو ظلم هم تپوس کېږي. لیکن مونږ خو همیشه دپاره خپل ظلم چې دی نو هغه ته ظلم نه وایو، د بل ظلم ته ظلم وایو، خپل ته ظلم نه وایو. نو دا یاد ساتئ ورې، هر ټایم هر وقت پرې یېرېږي که د بل په لکاو کروڑاو ظلمونه یې د هغې تپوس کېږي، نو ستا د نیمو د ورکوټي ظلم او د یو ظلم تپوس به هم کېږي. دانه چیرې دا به معافی ده د الله په نظر کې نه دي، دا هم د الله په نظر کې دي. الله تعالی دې موږ صحیح پرهیزګاران جوړ کړي.